د مینې په مذهب دی هم سفر یې کم کنه د مینې په مذهب دی هم سفر یې کم کنه یو ښکلی رانه مخکې دی رهبر یې کم کنه څلور واړه رکعته رانه دوه سترګو کړه سهوه څلور واړه رکعته رانه دوه سترګو کړه سهوه چې دا مونځ بېرته مات کړمه د سر یې کم کنه غواړم چې ګناه ده که بیخي کافره کېږم خو مې نه ګناه ده که بیخي کافره کېږم خو مې نه ملا څوک رانه خوله غواړي چې ور یې کم کنه لکه اسمان مې حس کړه ستا له برکته خوشبو زلفې دې باد کړې او هوا راوړه په ښکته خوشبو هرقې ګلاب هرقې نرګس هرقې سنبل مې بوی کړه هرقې ګلاب هرقې نرګس هرقې سنبل مې بوی کړه ستا د بدن خوشبو په ټولو اوچته خوشبو لکه شبنم هسې خوله خوله غاړې وتې لکه ګلاب مې شوه د غېږې نه اوچته خوشبو په کراماتو دي یقین راغی که نه کافرې په ګل مې اوښتې او تلله ټول ماله ته خوشبو حدیث دی جی نری املا او دن قد دی او بس حد دی یو ښکلی بهما او ښکلو حد دی او بس حد دی سلیک صاحب چې نور پکې د خدای دی او صورت د معجبینو چې نور پکې د خدای دی او صورت د معجبینو په ما باندې د هغه خیال آمد دی او بس حد دی پوهېږم ستا د حسن د نزول په صورتونو پوهېږم په هر آیات کې شد دی او بس حد دی د هسې اوښکې اوښکې برندې برندې مې سې سترګې حبیب صاحب د هسې اوښکې اوښکې برندې برندې مې سترې سترګې او بیا دومره بړق بړق خندا ضد دی او بس حد دی څلور واړه مسلکه یې په سترګو کې راټول دي څلور واړه مسلکه یې په سترګو کې راټول دي څلور واړه ښایسته محمد دی او بس حد دی د حسن انتها او په جانان درویش روښانه وه دا شعر یو ځل بیا ووایه حد دی او بس حد دی حدیث دی جی نری املا و دن قد دی او بس حد دی یو ښکلی بهما او ښکلو حد دی او بس حد دی ډېره مننه